بسم الله الرحمن الرحیم. اول ټولو محترمو دوستانو ته سلامونه وړاندې کوم. محترمو دوستانو، نننۍ موضوع مو چې دا هغه څنګه کولی شو چې په لومړنۍ لیدنه کې د خلکو زړونه ځان ته جذب کړو، ډیره مهمه موضوع ده. خو مخکې له دې نه چې موضوع ته راشو، د ټولو محترمو دوستانو زه هیله کوم چې زموږ کوم چینل چې دا هغه در سره سبسکرایب کړئ، ځکه مونږ همیشه د پاره داسې ټولنیزي او کورنۍ ویډیوګانې جوړوو ترڅو د هر چا په ژوند کې مثبت تغییر راوستلی شي انشاءالله. ښه، راځم خپلې ویډیو ته. څنګه کولی شو چې په لومړنۍ لیدنه کې د خلکو زړونه ځان ته جذب کړو؟ له خلکو او ټولنې سره اړیکې درلودل، د خلکو زړونه او باور ترلاسه کول هغه څه دي چې د انسان د محبوب کېدو لامل ګرځي. کله چې د لومړي ځل لپاره له کوم چا سره مخ کېږئ، شاید چې د یوې عادي ستړې مشې پرته بل هیڅ ډول اړیکه مو ترمنځ رامنځته نه شي. خو که وغواړئ، کولی شئ چې یوازې په لومړنۍ لیدنه کې هم د هغوی پام ځان ته واړوئ. دلته لس هغه اړین ټکو ته مو پام اړوو چې په پلي کولو سره یې کولی شئ چې په لومړنۍ لیدنه کې مو د خلکو زړونه ځان ته جذب کړئ. اولنۍ، ظاهرا ځان ښایسته او منظم وساتئ. کله چې له کوم چا سره مخ کېږئ، نو له هر څه نه مخکې هغوی ستاسو ظاهر ته ډیر پام کوي. که چیرې په لومړنۍ لیدنه کې مو خپل ظاهري بڼه نه وي منظم کړي، هغوی به ستاسو په هکله منفي لید ولري، چې دې سره به مو شته پوهه، وړتیا او ځواک هم پټ پاتې شي. نو اړینه ده چې ښه او منظم کلی واغوندئ، مناسب بوټان په پښو کړئ، د ټولنې له غوښتنو سره سم ږیره او ویښتان مو اصلاح کړئ. دوهم، په سمه توګه د ځان ژبه یا باډي لینګویج وکاروئ. وروسته له دې چې خلک ستاسو ظاهري بڼې ته ډیر پام کوي، په دویم ګام کې د هغوی پام ستاسو بدني حرکتونو ته وي. کله چې کوټې ته دننه کېږئ، یا د خبرو په وخت کې څه ډول کینئ او لسونو ته مو حرکت ورکوئ، هغه څه دي چې د مقابل لوري ورته ډیر پام وي. که دا چاره هم په سمه او تاثیرناکه توګه ترسره کړئ، د هغه فکر او زړه به مو ځان ته جذب کړی وي. دریم، سترګو په سترګو ورسره وغږیږئ. دا کار د دې لامل ګرځي چې مقابل لوری ستاسو د تاثیر لاندې راشي او خبرې مو په سمه توګه اخذ کړي. کله چې هغوی هم غږیږي، نظر مو ترې مه اړوئ. دا ځکه چې هغوی به داسې ګمان وکړي چې تاسو یې خبرو ته ارزښت نه ورکوئ یا نه غواړئ چې د هغوی په فکرونو ځان وپوهوئ. دا چاره مو ترمنځ د مینې او نږدېتوب لامل ګرځي. څلورم، په مینه ورسره وغږیږئ. مینهناک انسان د هر چا خوښیږي. کله چې له کوم چا سره په مینه او خوښۍ سره چلند وکړئ، دا کړنه مو د هغوی په زړه کې ځای نیسي او د ښې اړیکې د رامنځته کېدو لامل ګرځي. پنځم، په دوه اړخیزه توګه خبرې وکړئ. کله چې په یوازې توګه لګیا اوسئ او مقابل لوري ته د خبرو کولو وخت ور نه کړئ، هغوی به له تاسو سره د غږېدو څخه ستړي شي او بیا ځلې به هیڅکله له تاسو سره د مخ کېدو لپاره زړه ښه نه کړي. شپږم، د متقابل لوري درناوی وکړئ. په لومړنۍ لیدنه کې د ځان صفت ډیر مه کوئ. دا ځکه چې هر څوک غواړي چې د نورو خلکو پر وړاندې ځان غوره او لوړ وښيي، خو مقابل لوري به په لومړي ځل کې دا کار ونه کړای شي. هر وخت چې له نورو خلکو سره مخ کېږئ، احترامانه ورسره چلند وکړئ او هڅه وکړئ چې موخې او لاسته راوړنې یې وستئ. دا به ستاسو په اړیکه کې خورا زیات تاثیرناک کوي. اووم، د راتلونکي اړیکې موخه مو ځانګړې کړئ. کله چې له کوم چا سره مخ کېږئ او غواړئ چې په راتلونکي کې ښې اړیکې ورسره ولرئ، د دې اړیکې موخه مو په سمه توګه وپیژنئ. آیا غواړئ چې کوم ګډ کار پیل کړئ، یا غواړئ له تاسو سره د کارکوونکي په توګه اوسي، یا غواړئ چې تاسو ورسره د کارکوونکي په توګه اوسئ، یا دا چې غواړئ یوه کلکه ملګرتیا مو ترمنځ رامنځته شي. د داسې موخو ځانګړي کول د دې لامل ګرځي چې په اسانۍ سره ورته ورسیږئ او مقابل لوري د خبرو له لارې قناعت ورکړئ. اتم، په ځان باور ولرئ.
په ځان باور د ژوند په ډیرو برخو کې د بریالیتوب ستر لامل ګڼل کیږي. په لیدنه کې هم د دې لامل ګرځي چې په خبرو او د بدن په حرکتونو مو حاکم اوسئ او د مقابل لوري د هیڅ ډول اغیزې لاندې را نشئ. نه، د ځان په اړه یوه غوره پیژنګلۍ چمتو کړئ. کله چې لیکوم چا سره مخ کیږئ، په لومړنیو شیبو کې غوره دا ده چې ځان ورته په سمه توګه وپیژنئ. څوک یې، د زده کړې کچه دې څومره ده، په کومو څانګو کې زده کړې کوې، داسې نوره. که غواړئ چې مقابل لوری زر ځان ته جذب کړئ، پیژنګلۍ مو په لنډ، مناسب او ځیرک ډول ترسره کړئ. لسم، ښه مطالعه ولرئ. مطالعه د انسان په ټول ژوند باندې خورا مثبتې اغیزې لري. د مناسبو کلمو کارول، پوهه او په موضوع باندې ښه حکمیت هغه څه دي چې د مطالعې په پایله کې ترلاسه کیږي. د لیدنې په وخت کې د مطالعې په لرلو سره کولی شئ چې د ښو، نیکو او پوه خبرو په واسطه متقابل لوری ځان ته جذب کړئ. مناسب وینا او د مناسبو کلمو کارول ستاسو پوهه یو په دوه ښایي. نو محترمو، دا همغه لس نقطې وې چې درته تشریح وکړې چې څنګه کولی شو چې په لومړۍ لیدنه کې د خلکو زړونه چې دي هغه لاسته راوړو. یقینا دا ټولې هغه نقطې دي چې انسان یې په ژوند کې عملي کړي، نو له یقینا چې په اولنۍ لیدنه کې د خلکو زړونه چې دي هغه موږ لاسته راوړلی شو. نو خدای دې وکړي چې همدغه نقطې مو خوښې شوې وي. له ټولو دوستانو څخه بیا هم هیله کوم، مخکې له دې نه چې ویډیو بند کړئ، زموږ کومه ویډیو چې دا هغه د نورو ملګرو سره شریکه کړئ. خپل ستاسو نظر موږ لپاره ډیر اړین او مهم ده، او هم زموږ کوم چینل چې دا هغه سره سبسکرایب کړئ. تر بیا پورې د خدای په امان.